سلام ګرانو زده کوونکو، هیله ده چې روغ او جوړ او صحت جامه مو پر تن وي. ګرانو زده کوونکو، زموږ تیر درس د ګل رنګول ول چې مونږه ګل رنګ کړو څنګه باید رنګ کړو. راځو خپل نوي درس ته. سم لوست او نولسمه صفحه د پاڼې انځور. راځو ګورو چې مونږ باید پاڼه څنګه وباسو، رسم کړو. او دلته مونږ نه دوه پوښتنې شوي، کله مو د ونې پاڼې انځور کړي دي، کله مو کړي؟ آیا تاسو کله د ونې پاڼې انځور کړي دي؟ خو خیر، که نه مو کړي، نه مو سي کړي، اوس به مونږ رسم کړو. او د ونې د پاڼې رسمول له کوم پړاو څخه پیلیږي، یعنی شروع کیږي؟ زه به تاسو ته نن انځور کړم. ښه ګرانو زده کوونکو، د پاڼې انځور تاسو ته وباسم. لومړی دوه خطه، بیا وروسته داسې، یا هم داسې یو شکل، بیا هم د دې منځ کې خطونه دي. داسې، بیا هم داسې. دا هم شوه یوه پاڼه. ډېر په ساده او آسان شکل مونږ یو پاڼه رسم کړه. او خوږو ماشومانو، دلته یوه بله پاڼه هم زه تاسو ته انځوروم. په دې شکل چې ډېر په ساده او آسان شکل یې انځورولی شو. ګرانو زده کوونکو، هیله ده چې کوم څه مو زده کړي وي د نن ورځې درس نه. او زه تاسو ته یو کورنۍ دنده ورکوم، چې کورنۍ دنده مو دا ده چې تاسو باید خپل په خوښې یو پاڼه انځور کړئ او زموږ په ایمیل ادرس کې راوستوئ. او که کوم انتقاد او پیشنهاد لرئ، نو کولی شئ چې کمنټ کې موږ ته پرېږدئ. او زموږ چینل لایک او سبسکرایب کړئ. او تر بیا او بل درس ښه وخت، خوشحاله شئ، کامیاب او سوکاله اوسئ.